غوندي جانا چلرو زمون سغم دے ستا غوندي جانا چلرو زمون سغم دے محبوبا تا چی پا دنیا خے قدم دے ستا غوندي جانا چلرو زمون سغم دے ستا غوندي جانا چلرو زمون سغم دے او پام بیاو سربالائی اعتما شکا دا پاک اللہ دزل تسکن دزل دعائی دزل تسکن دزل دعائی بمحلہ رحیم آباد بازار گڑے کے دا تنظیمی سارکان اہل سنت والجماعت زیر اہتمام دا حاجی شرف افضل پرہیزگاہ کے دا عید میلاد النبی حوالے سرات یو پروحا پروگرام منعقد شو. دې پروگرام مشر ملما مولانا سردار محمد صاحب په دې پروگرام کې عاشقان رسول په لوی تعداد کې شریک شوي وو. نعت خوانانو حضراتو نبی علیه الصلاۃ والسلام ته د عقیدت ګلونه وړاندې کړل. اے دا اللہ پدر قریب اے دا اللہ پدر قریب پوت خار اکسار مین جی ٹول عالم دے ستا غوندی جانا چلرو زمون سغم دے ستا غوندی جانا چلرو زمون سغم دے. مولانا سردار محمد صاحب د حضور پاک صلی الله علیه و آله وسلم په زندگی باندې رڼا واچوله او قال الله او قال رسول بیان کو. د دغه زلف عاشقان پروايي هیڅ نو پزان تلی بلال سبحان الله وای یا تلی بلال په د سرو سرو وینو دار دی ډیر مازیدار الله جی ډیر مازیدار الله ود دغه زلفنا قربان شپون چور ته ویل دغه پتر صحابه ویل امداد ان علامات رسول مجتبی دا د حضور علیہ السلام علامات چې ورغلا چې ګوري محبوب پداس غار بکا جبل صلع دیتا یو غار ثور دی یو غار حرا دی یو غار بکا دا بیا عاشقان او علماء ته پته دی عام الته یو کاڼه پروتو بکر او پاره باندې تاسو فسیده پروت ته جاړي اجي محمد امین زماده په خدای قسمی چې ما سعادت وقاته کړو په دې غټ می کی خود چې ما وو اره سبحان رضی الله اعلی ویل تندی باندې می درد راغی سر اوچت درې ورځې منګو تاسو ته پروتو جوړل. ابو بکر صدیق ورغه قربان زیم صدیق حضور مبارک حضرت عمر سے حضرت عثمان حضرت علی ورغه کہ ہوگے کی خدا می کند ماگری ہر ساتھی نالی یا امتی آخر کی مفتی رفیع اللہ سے اجتماعی دعا اوستا. نعمت سبحان چمکنی ٹی وی چمکنی.